قالوا قبل بتاع صوت التلج ده تخفيف له بعد المشي عندنا ما في بيكسر من الشويري یو دنی هغه ما سه معمولی د ګیل جوړ سره هغه ته کوم کوه ام دغه شان چې دا د دې په حل سره وي په دې باندې په کار شي په دې باندې دلته د ټریپ ته داسې هر کار موجود کی چې هغه په موجودګۍ کې څنګه دې داسې قسم حادثات نه راځي ګانه ته کوم استاد سره تاسو تربا تاسو ته په کاسي قسم پروګرامونه کې او داسې قسم حادثات کې به ان شاء الله تعالی تاسو ته پیښ پېشي تاسوور احمد ادمو مانګ خپل کیمرامن سره تاسو کوته چې په دې باندې اوس هم شکم دی دا چې تنظیم شکم دی دا چې مکمل صحیح نه لري او ګر که تاسو کو مونږ امید درو ان شاء الله تعالی چې دې څخه بدینا بخل تو پیدا غستی او اکسټنټو نما ازان بچی غلط او ټیک تنظیم شکم دی دا کې دام دې درا شي دې سره موټر او بسا هو جنګ دلا او دا غیر پکم چې هغه کم ډرایور دی دا هغه په ماته کلا ګر که تاسو کو تاسو ورور تاسو کو احمد ادمو من خپل کیمرامن فیصل سره تاسو نجات غاړي دلوي الله پامان.